الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد د قیامت دراتلو علامات نخی نخانی بینی دی بتوفیق الله سبحانه وتعالى او دا پاغا سلسله کی او پاغا کڑی کی آخرنی درسون دی ذکر چی دا قیامت والا علامات سدپاس سل اغا بین شیو او بیا غٹ علامات اغا هم بیانیدو او باغی کی منگا پینزه نخی بین کری پینزه علامات کمیو دی غٹ غٹ دجال راوته د عیسی علیہ السلام را کوزیده یاجوج و ماجوج نور به د مغرب نه راخیږي او د ځمکې نه د زناور راوته د پنځه علامات په تفصیل سره د دې وضاحت شوی نن به انشاءالله یو څو علامات یو څو نښې نورې ذکر کوو یوه نښه دا ده په د غټو نښو کې د لوګي راښکاره کېده د لوګي راښکاره کېده دا په هغه نښو کې ده چې هغه غټې نښې دي او دا یو داسې نښه ده چې ټولو خلکو ته به راښکاره کېږي او په خلکو باندې به یو ناشنا امتحان راځي او په دې باندې متواتر ادله او د اهل علم و اقوال پرې راغلي دي چې په آخره زمانه کې قیامت ته ډېر نږدې یوه نښه به دا راښکاره کېږي چې لوګی به راځي اول به په دې باندې دلایل ذکر کړو یو دلیل په دې باندې دا دی په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د حذیفه الغفاری رضی الله عنه او دا حدیث موږ په ډېرو نښو کې ذکر کړو وی چې اطلع النبي صلى الله عليه وسلم اطلع النبي صلى الله عليه وسلم علينا ونحن نتذاكر وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم اچانک راووتو په موږ باندې او موږ د یو بل سره بحث کوو خبرې اترې م کولې وی چې ما تذکرون دا څه باره کې خبرې کوئ او څه رایادوئ وی موږ ورته وی چې نذکر الساعه د قیامت باره کې خبرې کوو ګوره دا دلیل دی په دې باندې چې مسلمان به قیامت رایادوي وخت په وخت او مرګ به رایادوي او حدیث کې دغه خلکو ته هوښیار ویلی شوي دي اولئک الاکیاس پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا هوښیار خلک دي کم خلک هوښیار دي وی چې مرګ ډېر رایادوي او بیا د مرګ نه بعد چې کوم حالات راځي د هغې دپاره تیاری کوي محنت کوي کوشش کوي دا اکیاس دي دا هوښیار خلک دي دقه شان قیامت رایادوونکي ځکه چې د مرګ نه بعد دغه حالاتو کې قیامت راځي که نو قیامت به رایادی وخت په وخت د دې نه به غافله کېږي نه او بیا موږ دا خبره هم ذکر کړې وه چې قیامت په درې قسمه دی یو وړوکی قیامت یو د هرې پیړۍ قیامت او دریم غټ قیامت دا ما د دې نښو په ابتدا کې دا خبره د فایدې ذکر کړې اگر که مشهوره دا ده چې قیامت یې دوه دي وړوکی او غټ وړوکی قیامت دا دی هر انسان چې مړ شي د قیامت راغی حدیث کې راځي فقط قامت قیامته چې کوم سړی مړ شو د قیامت راغی نو د دې دپاره تیاری د دې تذکره که هغه وړوکی قیامت دی او که هغه دا غټ قیامت دی او مؤمنان به د دې په باره کې خبرې کوي د دې په باره کې به تذکره کوي د دې نه به غافله کېږي نه
هیڅ پته نه لګي چې کله په موږ باندې دا وړوکی قیامت راځي او هیڅ پته نه لګي چې کله موږ باندې دا غټ قیامت راشي. نو هر هغه شی چې د هغې پته نه لګي چې کله به راځي نو هغې ته به هر وخت تیار اوسي. او دا د صحابه کرامو منهج و، دا د هغوی طریقه وه. ګوره دا قیامت د هغوی نه څومره لرې دی، یعنې په هغه وخت کې خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغلی دی او اسلام خورېدو، بیا هم هغوی د قیامت نه دومره یېرېدو. بلکې الله په هغه ورځو کې چې کوم ایتونه نازل کړي دي نو صرف اقتربت الساعه، قیامت الله وی ډېر رانږدې شوی دی. نو سره پاسه 1400 کاله مخکې د ایتونه نازل شوي دي، الله وی قیامت رانږدې شوی، نو موږ ته څومره به ډېر رانږدې شوی. نو صحابه کرامو به وخت په وخت د دې قیامت تذکره کول او دوی نه به یېرېدو، سخت به یېرېدو. او دا یره به و چې دغه د قیامت راغی او دغه د قیامت راغی. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې نور تور شو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څنګه خبر شو د کور نه منډه کړه جومات. او حدیث کې راځي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ګمان شو چې قیامت کسې راغی. وګوره هغه پیغمبر دی، الله ولې تېر شوي راتلونکې خطاګانې ټولې معاف کړي دي او هغه یېرېږي دی نه. او ما ورته دومره په ارام په اطمینان ژوند تېروو چې نه مرګ شتي او نه قبر شتي، نه حشر شتي، نه الله ته مخامخ کېده شتي، نه جنت او جهنم شتي دي. هر څه نه داسې بېغم وي. یوازې په خوله باندې ایمان د انسان له فایده نه ورکوي چې ته صرف په خوله باندې وایې قیامت را روان دی. قیامت را روان دی او د دې دپاره څه کول پکار دي. هر سړی دا مني چې مرګ حق دی، بلکې کافران هم دا مني چې مرګ را روان دی. کافران هم دا خبره په دې کې یو سړی هم اختلاف نه کوي چې مرګ را روان دی. د دنیا یو انسان په دې خبره کې اختلاف تا سره نه کوي، هر یو دا مني چې مرګ را روان دی. او فرق په مؤمن او په غیر مؤمن کې دا دی چې مؤمن دا وایي مرګ را روان دی او د هغې دپاره تیاری کوي. بیا مرګ خو را روان دی، خدای دپاره خو څه کول پکار دي. نو صحابه کرامو ته دلته وګوره وایي نذکر الساعه یا رسول الله موږ ناست یو، موږ قیامت رایدو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته انها لن تقوم حتى تروا قبلها 10 آیات. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته قیامت دا وخته پورې نه راځي چې څو پورې تاسو لس نښې نه لیدي، دا غټې نښې دي. دا حدیث ما بار بار ویلی او یو یې پکې ذکر کړه الدخان، لوګی به راشي. دا حدیث امام مسلم راوړی. نو دا په یو دلیل شو. دویم دلیل دا دی، دا حدیث هم ما تاسو ته یو څو پیرې ذکر کړو. دا ابو هريره رضی الله عنه روایت ته دم په صحیح مسلم کې دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی بادروا بالاعمال 6، نیک اعمال وکئ د شپږو خبرو د راتلو نه مخکې. شپږ خبرې ذکر کړي دي. یو یې پکې ذکر کړی ده او الدخان او لوګی. دریم دلیل پې دا دی د انس بن مالک رضی الله عنه روایت دی. دغه د ابو هريره او د انس بن مالک دی او دا امام ابن ماجه راوړی دی، دغه امام مسلم راوړی، دا امام ابن ماجه راوړی. په هغې کې هم دا دي بادروا بالاعمال 6، د شپږو خبرو د راتلو نه مخکې نیک عمل وکړئ. یو یې پکې ذکر کړې ده والدخان او لوګی به راځي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي او لوګی به راځي. نو دا لوګی دا علامه ده، دا نښه ده د قیامت ته راتلو. قرآن کې هم دې طرف ته اشاره شوې ده په سورة الدخان کې. 15مه سپاره کې یو سورت دی چې د هغې نوم دی سورة الدخان. او دخان په عربي کې څه ته وایي؟ لوګي ته وایي. په هغې کې الله سبحانه وتعالی دا وایي فارتقب یوم تأتي السماء بدخان مبین. هغه ورځ چې اسمان به راولیږي یو لوګی ښکاره، یغشى الناس، په خلکو باندې به ټولو خلکو باندې به راشي دا لوګی. هذا عذاب علیم، دا دردناک عذاب دی. او بیا به خلک چغې کړي چې الله دا عذاب زموږ نه لرې کړه، انا مؤمنون، موږ ایمان راوړونکي یو. په دې کې د مفسرینو او د علماو سخت اختلاف دی چې د دې لوګي نه مراد کوم لوګی دی. دا خو یقیني خبره ده چې قیامت ته نږدې به یو لوګی راځي. دا خو حدیثونه موږ ذکر کړو. خو دا لوګی چې کوم دی چې الله پیغمبر ته وایي چې صبر کوه، هغه ورځې ته چې اسمان به راولیږي لوګی،
نو دا لوګی کم یو دی؟ اولنی قول دا دی او مشهور مفسر چې دا قول دی هغه عبدالله بن مسعود رضی الله عنه دی. امام مجاهد، ابراهیم النخعی او مقاتل او داسې نور ډېر د هغوی دا قول دی چې دا لوګی هغه لوګی دی چې کوم قریشو ته ښکاره شوی و. قریشو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره زیاتې شروع کړو ډېر، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خیرې وکړې وي یا الله په دوی باندې داسې قحط راوله لکه څنګه قحط چې تا د یوسف علیه السلام په زمانه کې راوسته. الله په قریشو باندې قحط راوستو، خو داسې قحط یې پرې راوسته او داسې لوږه یې پرې راوسته چې هغوی د ډېرې لوږې نه مردارې به خوړې، پاڼې به یې خوړې، ګندګي به یې خوړه، او د ډېرې لوږې نه چې به دوی اسمان ته کتو نو داسې به ورته ښکارېده لکه د دوی او د اسمان په منځ کې چې څه دی، لوګی دی. نو عبدالله بن مسعود او دغه نور مفسرین هغوی ووایي دا لوګی دلته مراد دا دی، الله چې کوم لوګی یادوي په سورة الدخان کې وایي هغه دا لوګی دی. ځکه روایت کې داسې هم راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې عبدالله بن مسعود وایي مضى 5 پنځه خبرې تېرې شوي دي، پنځه علامات تېر شوي دي، الدخان والروم والقمر والبطش واللزام. دا پنځه علامات هغه ذکر کړي، په دې کې یو د دخان ذکر کړی وایي دا نښه تېرې شوې ده. یو روایت کې داسې هم راځي دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، مسروق رحمه الله وایي زه یو پیر په عبدالله بن مسعود پسې لاړم، نو هغه د دې آیت په باره کې خبره کوله، یوم تأتي السماء بدخان مبین، دې باره کې لګیا وی هغه وی چې کله قریشو ډېر زیاتې شروع کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خیرې وکړي یا الله په دوی داسې قحط راوله لکه څنګه چې د یوسف علیه السلام په زمانه کې راوستو. نو وایي داسې قحط او لوږه راله په قریش باندې چې هډوکي وخوړو، ونې به یې خوړې، پاڼې به یې خوړې او مرداري به یې خوړې، سرمنې به یې خوړې، د هر څه کې لګیا وو. نو د لوږې د لاسه چې به دوی اسمان ته کتو به ورته داسې ښکارېدو لکه لوګی چې وایي. وی بیا هغوی چغې کړي چې ربنا اکشف عنا العذاب انا مؤمنون، یا الله د عذاب زموږ نه لرې کړه موږ به ایمان راوړو. نو الله ورته ووایي که زه د عذاب لرې کړم تاسو بیا هم ایمان نه راوړئ، نو الله ته هغه عذاب لرې کړو، هغوی بیا کفر ته راواپس شو. نو الله د هغوی نه بدله واخیسته د بدر په میدان باندې. نو دا تفسیر عبدالله بن مسعود رضی الله عنه کړی دی او په دې باندې بیا مفسرینو اوږدې خبرې کړي دي. دا خو یو قول شو. دویم قول دا دی چې الله چې کوم لوګی ذکر کړی دی په دې صورت کې او په دې آیت کې، دا هماغه لوګی دی چې کوم به په آخرت کې راښکاره کېږي. آخرت کې معنی ده چې آخرت ته نږدې په آخره زمانه کې. دویم قول دا دی چې دا هماغه لوګی دی کوم لوګی چې به راښکاره کېږي قیامت ته نږدې. او دا قول د علي بن ابي طالب رضی الله عنه، ابو سعید الخدری، عبدالله بن عباس، عبدالله بن عمر، ابو هريره او نورو سلف صالحینو ډېر دي چې هغوی دا قول دی. خو فخر الدین الرازي رحمه الله وایي کم آیت کی چې دا راغلی دی یوم تأتی السماء بدخان مبین، نو دې نه واضح ده چې د دې نه مراد هغه لوګی دی کوم لوګی چې به قیامت ته نږدې راځي. ولې هغه یو څو خبرې ذکر کړي ډېرې فایدهمنې. یو هغه دا وایي الله وایي چې دا لوګی به د اسمان نه راځي، او تاسو خو دا وایي چې دا لوګی د لوږې د لاسه دوی ته ښکاري. خیال هم دې خبرې ده، یعنی هغوی ته خو دا لوګی د لوږې د لاسه ښکارېدو او الله دلته وایي دا لوګی به د اسمان د طرف نه راځي. نو دا جدا خبره شو، دا جدا شو. دویمه خبره رازي صاحب دا کوي وی الله وایي چې یوم تأتی السماء بدخان مبین، ښکاره لوګی به راځي، ښکاره. او دا لوګی چې تاسو یادوئ دا خو د لوږې د لاسه د هغوی په ذهن کې داسې جوړه شوې ده چې دا لوګی موږ ته ښکاري.
درېیم وایي الله دا وایي چې یغشه الناس دا لوګی به په ټولو خلکو باندې خورېږي او دې کې خو په ټولو خلکو باندې نه دی خور شوی بلکې لوګی خو ته به دې ویلی شوي چې لوږې د لاسه هغوی ته داسې ښکاري نو د رازي صاحب دا خبرې واضحه دي او دا هغه په تفسیر الکبیر کې کړي دي د تفصیل دپاره انسان هغې ته رجوع کولی شي امام ابن کثیر رحمه الله هم دې قول له ترجیح ورکړې ده چې دا لوګی د قرآن کې چې کوم ذکر شوی دی د دې نه هغه لوګی مراد دی کوم چې به قیامت ته نږدې راځي والعلم عند الله درېیم قول پکې له چا دا کړی دی دا خو انتهایي کمزوری قول دی وایي د دې نه هغه لوګی مراد دی چې کله مکه فتح کړې شوه نو په اسمان کې دوړه الوتې وه چې چا به بره طرف ته کتو دوړه وایي دې نه مراد دغه دی او علماء دا خبره کړې ده لکه امام ابن کثیر رحمه الله نورو وهذا القول غریب جدا دا قول ډېر ناشنا دی او ډېر کمزوری قول دی معروف قول هم دقه دی چې یا خو دا هغه لوګی دی چې کوم د لوږې د لاسه چا ته ښکارېدو قریشو ته او یا چې کوم لوګی مراد دی کوم چې به قیامت ته نږدې راځي والله اعلم او واضحه دا ده والعلم عند الله بعضو علماء خو دا ویلي دي وایي موږ په دې ځای کې توقف کوو او یو قول لم ترجیح نه ورکوو چې دا کم یو لوګی دی خو ښکاري داسې والله اعلم چې د دې نه مراد هغه لوګی دی کوم لوګی چې به قیامت ته نږدې راځي دا مسله د قرآن نه هم ثابته شوه بله مسله هغه دا ده چې دا لوګی به د کوم ځای نه راځي د کوم طرف نه به راځي یعنی مصدر د دې څه دی نو بعضو علماو خو دا خبره کړې ده چې دا به د ځمکې نه راوځي لکه په ځمکه کې چې کومه لاوی او کوم اور لګي او څه سوځېدی د هغې نه به دا لوګی راوخیږي او بیا به خور شي او سیلۍ به یې ځان سره ویسي او په ټوله دنیا کې به خور شي او یو قول دا دی چې دا به د اسمان نه راځي او واضح هم دا دی چې دا به د اسمان د طرف نه راځي او که د دې دغه آیت نه مراد هم دا لوګی شي نو هلته هم دا دی چې یوم تأتي السما اسمان د طرف نه به دا لوګی راځي یو روایت کې داسې راځي عقبه بن عامر رضی الله عنه روایت دی او امام طبراني راوړی دی په هغې کې دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د قیامت نه مخکې به وریځ راشي تکه توره وریځ هغه به په رنګ کې بلکل توره او دا توره وریځ به د مغرب د طرف نه راځي کوم طرف ته چې نور پرېوځي د هغه طرف نه به د تکه توره وریځ راځي د ډال په شان به وي غونډه او دا به اوچتېږي دا وریځ اوچتېږي به اسمان طرف ته به ښه اوچتېږي تر دې چې خوره به شي او د ټول اسمان به ډک کړي نو دا وایي هغه لوګی دی نو دې روایت ته هم داسې ښکاري چې دا لوګی به د اسمان د طرف نه راځي بیا بله مسله دا لوګی به څنګه وي د دې څه صفت دی او دویمه د هغې سره تړلی شوي مسله چې دا لوګی به د څه وخته پورې په ځمکه باندې وي دې باره کې روایتونه راغلي دي خو بعضو علماو هغه روایتونه کمزوري کړي دي لکه امام طبري امام عبدالرزاق او نورو علماو روایتونه راوړي خو هغه بعضو محدثینو دا قول کړی ده او محققینو چې دا سندن کمزوري دي او بعضو دا ویلي چې ټول راجمع کړي نو څه نه څه دې ثابتېږي الله اعلم خو کوم روایتونه چې راغلي په هغې کې یو دا دی د حذیفه روایت دی امام ابن جریر راوړی دی نورو کتابونو کې هم شتي په هغې کې دا دی چې ان من اشراط الساعه دخانا د قیامت په علاماتو کې یو نښه دا ده چې لوګی به راځي لوګی او داسې زورور لوګی به یملأ ما بین المشرق والمغرب مشرق او د مغرب په منځ کې چې کومه فاصله ده نو دا به ټوله په دې لوګي باندې ډکېږي دومره زورور لوګی به دې نه دا واضح شوه چې دا لوګی به په ټوله دنیا کې خورېږي یمکث فی الارض 40 یوما وی دا لوګی به 40 ورځې په ځمکه کې دا لوګی به څو ورځې 40 ورځې به یې په ځمکه باندې فاما المؤمن
هر چې مؤمن دی فیصیبه منه شبه الزکام، مؤمن باندې به دا لوګی څه اثر کوي؟ دا خو ډېر زورور لوګی دی. مؤمن باندې به صرف دا اثر کوي چې په هغه باندې به زکام ولګوي. لکه یو سړي باندې چې زکام راشي دقې شان به په دې مؤمن باندې اثر کوي. واما الکافر، او هر چې کافر دی فیکون بمنزلة السکران، دا کافر به پکې سم نشه شي، ګډ وډ به شي، او دا بدن به وي راډک شي راډک شي، لوګی به دې بدن ته ورننوځي. نو یخرج الدخان من انفه وعینیه واذنیه ودبوره، دا لوګی به بیا راوځي د هغه د پوزې نه، د هغه د سترګو نه، د هغه د غوږونو نه، د هغه د دبور نه، د شا د طرف نه به دا لوګی راوځي. نو هغه له به تکلیف ورکوي او داسې به یې کي لکه نشي چې یو سړی ګډ وډ به شي. او هر چې مؤمن دی نو مؤمن ته دا لوګی تکلیف نه ورکوي، بس داسې اثر به پکې کوي لکه به یو سړي چې زکام ولګي. او دغه شان قول د علي بن ابي طالب رضی الله عنه او یو اثر د هغه هم نقل دی، موقوف اثر دی، امام عبدالرزاق په خپل مصنف کې راوړی دی، والعلم عند الله. نو په دې روایتونو کې دا ثابت شو، په دې روایتونو کې چې یو خو دا لوګی به د څه وخته پورې، نو څومره ورځې به وي؟ 40 ورځې. دویم ته دا ثابته شوه چې د دې لوګي صفت به څه وي، یعنې دا لوګی به کوي څه او څه اثر به کوي په مؤمن او په کافر باندې. نو په کافر باندې به اثر ډېر کوي او هغه به دې د لاسه خرابېږي، د دې د لاسه به ګډ وډ کېږي، او دا لوګی به د هغه د بدن د هرې سوړې نه راوځي. هر چې مؤمن دی نو هغه ته به تکلیف نه رسي، صرف دومره لکه په سړي باندې چې زکام راشي. والعلم عند الله، صرف دومره راغلی دي لوګي مبارک. او موږ به هم دومره خبره کوو څومره چې ثابته، زیاته خبره به کې د ځان نه نشو کولی. نور د دې لوګي تفاصیل څه دي الله اعلم. خو زموږ د ایمان دی چې قیامت ته نږدې به لوګی راښکاره کېږي. د هغې نه بعد یو بله نښه به راځي، یو ډېره ناشنا نښه ده. د الله سبحانه وتعالی ګوره هر کار کې حکمت وي، او ځکه د الله یو نوم څه دی؟ الحکیم. موږ د الله په نومونو کې تفصیلا ذکر کړی. الحکیم هغه رب چې د هغه کار د حکمت نه خالي نه وي. د الله په هر کار کې حکمت وي. نو رب العالمین په دې دنیا کې د هر شي دپاره بدایه هم پیدا کړې ده، نهایه هم پیدا کړې ده. یعنې ابتدا هم شتي، انتها هم شتي. هر مخلوق چې دی د هغه دپاره ابتدا ده، د هغه دپاره انتها ده. رب العالمین هغه ذات دی چې د هغه دپاره نه ابتدا شتي او نه انتها شتي. د کله نه دی الله، د همیشه نه دی. د کله پورې دی؟ د همیشه دپاره دی. او د الله نه علاوه چې څوک هم دي نو ابتدا هم شتي، انتها هم شتي. په دغه کې دنه توحید هم راځي. هغه بنیاد، هغه عقیده، هغه تړون چې هغه د الله او د الله د بنده په منځ کې. او د کوم وخت نه؟ د کله نه چې الله سبحانه وتعالی آدم علیه السلام راکوز کړی دی ځمکې ته، نو هغه ته امر شوی د عبادت، او دا چې د الله د شریعت قایم کړي. دا امر بیا د الله د قشر روانو پیغمبران یې راولېږل، پرله پسې کتابونه یې راولېږل. نو د پیغمبران رالېږل، کتابونه راکوزول، دا ټول دې دپاره چې د الله سبحانه وتعالی د دین خور شي په مشرق او په مغرب کې. اخر زمانه کې قیامت ته نږدې به د الله امر چې د توحید د دې ځمکې نه اوچت کړی شي، او دا به اشاره دې طرف ته چې په ځمکه باندې به فساد ډېر عام شي، او بله دا چې دا ځمکه تیاره شي هغه څه ته چې څه پرې را روان دي. نو رب العالمین به یو سیلۍ راولېږي، یخه سیلۍ، یخه، چې د شام د ځمکې نه به راوځي، او داسې ویلی شوي دي چې د یمن د ځمکې نه روایتونه به راشي، او په دې سیلۍ سره به الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو ساګانې واخلي. نو د چا په زړه کې چې ذره برابر ایمان دی هغه به مړ شي،
او په دې ځمکه باندې به فسادیان شریان بدترین مخلوق چې د الله کم دی هغه به پاتې شي او داسې ژوند به تېرې لکه د خرو په شان نه به څوک ښه کار پېژني نه به څوک بد کار پېژني نو په دوی باندې به قیامت راځي او دوی به په غفلت کې اچانک به پې قیامت راځي نو ما اشاره کمې نښې ته وکړه سیلۍ ته دا د قیامت په علاماتو کې یو لویه نښه ده چې الله سبحانه وتعالی به سیلۍ رالیږي نو دې باره کې خبرې کول دلایل په دې باندې بیا دا سیلۍ به د کم طرف نه راځي او څه به کوي او چې پاتې کېږي نو هغه به څنګه خلک کېږي اولنی دلیل پې دا واله حدیث د نواس بن سمعان رضی الله عنه دا حدیث هم موږ په دې علاماتو کې ډېر ویلی وجه دا ده چې په دې بعضو روایتونو کې د یو څو علامات یو ځای ذکر شوي دي نو هغه هره نښه چې راځي هلته دغه روایت بیانېږي حدیث د نواس بن سمعان کې بیا دا دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اذ بعث الله ريحا طيبه الله به راولیږي سیلۍ مزیداره یعنی دې سیلۍ د صفت سره چې دا ډېره مزیداره سیلۍ ده فتأخذهم تحت آباطهم خلکو به یې ترخونو کې به ورننوځي فتقبض روح كل مؤمن وكل مسلم نو دې سیلۍ چې تېرې شي په هر مؤمن او په هر مسلمان باندې د هغوی نه به ساه واخلي ویبقى شرار الناس او کوم چې بدترین مخلوق دی هغه به په دې ځمکه باندې پاتې شي بېدینه خلک د زناورو په شان خلک ځکه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې حدیث کې ويتهارجون فيها تهارج الحمر داسې به ژوند تېروي لکه د زناورو په شان دې ته به نه ګوري چې دا لاره ده که کوڅه ده زنا به کوي بدکاریانې به کوي بدفعلیانې به کوي فحاشي به کوي د خرو په شان فعليهم تقوم الساعة پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دوی به قیامت راځي بیا نو دلته دا فایده یاده کوي په مؤمنانو باندې به قیامت داسې نه راځي بلکې مؤمنان به مړی الله به یې راپاسوي قیامت ته قیامت چې راځي او په هغه ټیم کې چې به کوم خلک ژوندي نو هغه به مؤمنان نه وي دا یاده کړي دا فایده یعنی مؤمن دی ژوندی قیامت پې راځي نه قیامت به په کومو خلکو راځي هغه به ژوندي بدترین خلک چې کم دي چې هغوی به د خرو په شان ژوند تېروي یو حدیث کې داسې هم راځي د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما حدیث دی په هغې کې دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ثم یرسل الله ریحا بارده الله به سیلۍ راولیږي یخه سیلۍ مخکې یو مزیداره اوس څه وایي یخه دا صفات یادوئ دا سیلۍ مزیداره ده دا سیلۍ یخه ده من قبل الشام د شام د طرف نه به راځي د سوریه د طرف نه د هغه ځایونو به دا سیلۍ راځي فلا يبقى على وجه الأرض أحد في قلبه مثقال ذرة من خير أو إيمان إلا قبضته د چا په زړه کې چې ذره برابر ایمان دی ذره برابر او ذره برابر خیر پکې دی نو د دې سیلۍ د راتلو سره به د هغه نه ساه واخیستی شي واضحه ده چې پاتې چې کوم خلک دي په هغو کې ذره برابر خیر هم نشته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی او د حدیث امام مسلم راوړی وی حتی لو ان احدکم دخل في كبد جبل لدخلته عليه که تاسو کې یو سړی د غره منځ ته ورننوتو او غره ته دننه ورننوتو دا سیلۍ به پسې دننه ځي خو پاتې کېږي به نه مؤمن حتی تقبضه د هغه نه به ساه واخلي بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم عبدالله بن عمر وی پیغمبر نه مې دا خبره اورېدلې ده وی بیا هغه دا وی فيبقى شرار الناس في خفة الطير وأحلام السباع او بدترین مخلوق به پاتې شي في خفة الطير وأحلام السباع دې څه معنی د مرغانو په شان عادتونه به او د درندګانو په شان
د دې معنی دا ده شراح الحديث چې کوم علما د حدیثو علم ورسره هغوی دا شرح حدیث کوي د دې عفوا د دې حدیث وضاحت داسې کوي وی فی خفة الطیر معنی دا ده چې شر او فساد پسې به دومره زر ځي دومره تعدي به کوي لکه څنګه چې مارغه تیز رواني نو دغه شان به دا کوم مخلوق چې پاتې شو کوم انسانان دا دومره فسادیان دي او دومره شریان دي چې دوی به په شر او په فساد او په فسق او فجور پسې دومره تیز ګرځي لکه څنګه چې په اسمان کې مارغان او کوترې ګرځي او په دشمنۍ کې د یو بل سره به داسې لکه درندګان لا يعرفون معروفا ولا ينكرون منكرا نه به ښه کار پیژني او نه به ښه کار ته ښه وایي او نه به بد ته بد وایي نه به څوک د بد تمیز کولی شي نه به د ښه کولی شي ځناور به وي او دغه شان یو بل روایت کې هم راځي د عبدالله بن عمرو بن العاص تایي کې هم دغه دي پای کې بیا وایي چې دم صحیح مسلم کې دی چې ثم یبعث الله ریحا کریح المسک الله به داسې سیلې راولي چې د هغې نه به خوشبو ځي څنګه خوشبو د مسکو په شان الله به داسې سیلې راولېږي مسها مس الحریر یعنی دا سیلې چې په انسان ولګي داسې به لګي لکه ریخم چې په سړي ولګي داسې پسته به وي داسې مزیداره به وي فلا تترك نفسا في قلبه مثقال حبة من إيمان إلا قبضته چا په زړه کې چې ذره برابر ایمان ومي نو دا سیلې به پرې ورتېرېږي او سا به ترې واخلي نو دې حدیث کې د دې سیلې دوه نور صفات بیان شو خوشبوی د مشکو په شان ده او نرمه ده ډېره پسته ده داسې لکه ریخم نرم ریخم یو بل روایت کې داسې راځي ابو هريره رضی الله عنه روایت ته دم په صحیح مسلم کې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ان الله یبعث ریحا من اليمن الله به سیلې رالیږي د کوم ځای نه د یمن د طرف نه مخکې روایت کې تیر شو د کوم ځای نه شام د طرف نه او دې جواب کوو انشاءالله ځکه بار بار موږ تاسو ته وایو علماو ته به کښېنې یعنې دا حدیثونه ځان له پیدا کوو وایه یا به سوچ کېږي دا یمن نه به راځي که دا به شام طرف نه راځي چې څو پورې د علماو ته زنګنان نه یې مات کړي نو په دین باندې نشي پوهېدی دا د دې کار نه چې دا کتابونه اخیستې کور کې ګوري ها صحیح ده دغه د علم د زده کولو یو طریقه ده خو په دې باندې د انسان مکمل عالم نه جوړېږي چې صرف کتاب ورسره پروت او د چا چې استاد صرف کتابي نو د ده غلطیانې د ده صحیح خبرې دومره نه څومره چې غلطیانې کتاب کې خو ډېر څه دي کتاب کې خو کمزوري خبرې هم شتي په کتاب کې صحیح هم شتي په کتاب کې ضعیف شتي په کتاب کې اختلاف هم شتي په کتاب کې راجح هم شتي په کتاب کې مرجوح هم شتي په کتاب کې ناسخ هم شتي په کتاب کې منسوخ هم شتي ته به کې دا فرق څنګه کې څنګه به ته دا خبرې معلومه صرف په دې خو کار نه کېږي بعض وی نه نه جي وایي ما ځان له بخاري او مسلم کور کې ایښودي دي بخاري مسلم نه چې د ځمکې په دې مخ د حدیثونو څومره کتابونه دي که نه دا ټول ځان سره راجمع که بیا د نه معلم نشي جوړېدی صرف په کتابونو خو سړی نه مولا کېږي استاذ به دي او بیا استاذ داسې استاذ چې یو خو پوه په قرآن او حدیث باندې دویم سني سلفي ځکه امام مالک رحمه الله وایي امام مالک رحمه الله وی من نعمت الله علی الشاب دا الله په لوی نعمتونو کې یو لوی نعمت ځوان ته دا دی ان یرزق بشیخ سنی چې الله ولې داسې شیخ ورکړي چې هغه سني سلفي د پیغمبر په لار روان
د تربیت وشي کنه در الله په نعمتونو کې لوی نعمت دی چې د داسې مولا په لاس ورشي چې هغه مولا څه بیانوي قرآن او حدیث بیانوي دا ګوره لوی نعمت دی تاسو شکر وباسئ د الله یعنې عوام غریبانان خو چې او اکثر دا کومو سره چې دین قدر نشته هغه خو چې چاته کېناست او لا نن پکې یو د یو بیان مې اورېد یو ملګري رالیږلی و یو به زاړه مور پلار نه بدلې او یو به زوړ مولا نه بدلې مولا به وي زوړ ساتي ښه که دا زوړ مولا مشرکي بیا به هم ساتي که دی بریلی بیا به هم ساتي که دا صوفي بیا به هم ساتي که دا قبر پرست بیا به هم ساتي که دی ګډې وړې وي بیا به هم ساتي که دی کوډګري بیا به هم ساتي دا پکې لا نیغ قانون راووتو چې زوړ مولا به ساتي ته به وایي چې الله او د الله پیغمبر امر کړی دی چې علیکم بالشیخ القدیم زوړ شیخ راونیسئ مضبوطی راونیسئ نه علیکم بالکتاب والسنه قرآن او حدیث راونیسئ که زوړ یې بیانوي او که نوی یې بیانوي که مشر یې بیانوي که کشر یې بیانوي که بدرنګه یې بیانوي او که ښایسته یې بیانوي که تور یې بیانوي که سپین یې بیانوي که عربی یې بیانوي که عجمه یې بیانوي زموږ خو الحمدلله دا منهج دی چې قرآن او حدیث پسې ګرځه دې پسې مه ګرځه زوړ مولا اوس زوړ مولا په ګډ وډو روان وي تا به رانیولی ګډې وډې به وایي نو وایي چې دا خبره یاده ساتئ وایي زمونږ خو دا مسله راغلې ده چې زوړ مولا او زړې تراوي نو موږ په جواب کې دی چې زمونږ خو دا مسله راغلې ده چې قرآن او حدیث منه چې هر ذکر ته میلاو شو عمل پې کوه که زوړ مولا درته قرآن او حدیث بیانوي او که نوی درته بیانوي په قرآن او حدیث باندې عمل کوه خبره مې د امام مالک کوله امام مالک وایي چې یو لوی نعمت د الله دا دی په یو بنده باندې چې هغه ته داسې استاذ میلاو شي چې هغه استاذ قرآن او حدیث بیانوي او دا د الله ګټ احسان دی په موږ ټولو باندې الحمدلله چې اوس د داسې مولا په لاس ورغلی وی چې هغه قبر پرست وي دې قبرونو ته به پروت وي که نه که د داسې مولا په لاس ورغلی وی چې هغه صوفي دی دغه الله الله به دې کول دا ګډاګانې به دې کولې او دا په جومات کې ورغړېدي یو طرف ته بدلې او بل طرف ته بدلې د بریلیانو په لاس ورغلی اوس به د الواګانې خوړې او کته بدلې او بره بدلې د شیعګانو په لاس ورغلی وی بس دغه ځان به دې ووروه که دا مقلدین چې دي کوم ړانده اکابر پرست د دوی په لاس ورغلی جو بس دغه بزرګ دا وي بزرګ دا وي رحمت الله علیه او رحمت الله علیه دا قصې به دې کولې الحمدلله چې د دې علماو سره ستاسو ناسته پاسته دي چې هغه ستاسو تربیت په قرآن او په حدیث باندې کوي نه ستاسو مالونه خوري نه دله مال ضایع کوي نه دله عزت خرابوي نه دله دین خرابوي او دغه خو شرمخان دي څه دي شرمخان دي ورب الکعبه مال دنه تباه کوي مال خو دنه داسې تباه کوي چې نو ګورئ نه هغه اچانک حمله چې کړې وي په زور راوباسي چې څه دي راولي او په دې کار نه کېږي وایي چې تاسو لږې لږې راوړئ دا مال یې د خلکو نه راجمع کړو په یو طریقه او په بله او دویم عزت ولم ګډوډ کړي دا کوډګر او دا تعویزګر دا ښځې وله نه راځي ښځې وله راځي دی به د ښځې سره یوازې ناست عزت تار تار نه شو دې سړي ختم شو عزت او د ټولو نه غټ نقصان دین خو یې وله دړې وړې کړی دی دین خو تلی راغلی دی او الحمدلله چې د سلفي علماو سره کښېني قرآن او حدیث والا سره کښېني د ټولو نه اول د دین د حفاظت وشو عزت دی الحمدلله وساتلی شو مال دې ګډوډ نه شو څومره یعنې څومره نعمتونه زه یم تاسو باچایان یې الحمدلله دا پرېږدئ دنیا کې کیدای شي غربت دا ژوند په یو سړي باندې لږ ساعت له به ستړی شي لږ ساعت له به تنګ شي منم دا خبرې چې سختي په انسان باندې راځي خو د آخرت هغه ژوند چې ستا عقیده د توحیدي او د پیغمبر تابعدار او په دې باندې ته مړ شي او په دې را ژوندی شي د قیامت په ورځ نور ته څه غواړي موږ خو همدقه وایو دا څه محنت چې روان دی دې دپاره دی چې یا الله په دې باندې مړه شو او په دې باندې رپا شو بیا
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. زمونږ ژوند زمونږ مرګ ټول د الله دپاره دی. الله سره پکې څوک نه شریک کوو. د پیغمبر سره هم په رسالت کې ګوره څوک نه شریک کوو. د الله بندګي کوو او د چا په طریقې کوو؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقې کوو. نور تاسو کم نعمت غواړئ؟ ښکلی دین، سوچه دین، زړه به دې پرې مطمئن شي. زړه ته په الله قسم خورم د الله په کور کې چې موږ سره بې شماره خلکو رابطې کړي چې الله ورته توحید عقیدې او د سلفیت نصیب کړي. بس پکې دا وایي داسې راته ښکاري لکه اوس چې موږ د اسلام ولیدو، اوس یې مو پېژندو، موږ خو په تورو تیارو کې پراته. نو په دې دین کې چې کې قرآن او حدیث بیانولی کېږي، د دې ځان لارښوونې او دا د زړه د کومې ته رسي او دا چې کله د زړه په دې غوښه کې واغېږلی شي نو بیا وله بل څه خوند نه ورکوي. الله وله داسې بصیرت ورکړي که نه چې کوم ځای کوم څوک ګډې وډې وایي په ده باندې سقالت راځي او تنګېږي. دا داسې پیسې روانه کړې ده. ښه د دوی بیانونه واوره. ابرز مې د یو مولوي صاحب بیان اورېدو، نو خو ډېر اوږد بیان و، ما یې منځ منځ کې واوره. منځ کې 1 ګنټه 53 منټه 1 ګنټه 53 منټه، یعنې تقریبا 2 ګنټې شوې او ټولې قصې او غریبې او بل چې اواز به پکې شي ګرم کو که نه، یو به راپاسې داسې پیسې به ور واچوي، مړه شرم دله نه ورسي. داسې قصه روانه ده په مولا پیسې نوله. ده ولې دا مولا څه شی ته پیسې نولې؟ غیرت په دوی کې نشته، دین دوی نه پېژني، هر څه د تلي راغلي دي. او الله دې ورته یو اواز کوي څه سبحان الله. زه دا وایم دا کوم چې لاندې ناست دوی صرف خول اخلي، دوی پوهېږي هم نه چې دا څه دي څه نه دي. صرف راجمع شوي د پلار نیکه لار ده، بس د پلار نیکه دین دی، په هغې روان یو. نو الله دې موږ په دې سوچه دین باندې د مرګ پورې ساتي او الله دې په د قیامت په ورځ موږ راپاسي دې سره او الله دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جنډې لاندې ودرېږي د قیامت په ورځ. ولله الحمد اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد إذا رضيت. يا الله ستا حمدنا وسناګانې دي، بېشمار حمدونه وسناګانې چې تا پرې دومره مخلوقاتو کې موږ ته، پرې دومره انسانانو کې موږ ته د قرآن او د حدیث عقیده را نصیب کړې ده. نو یا الله موږ پرې مضبوط ساته. ما وی دې حدیث کې دی د ابو هریره رضی الله عنه حدیث چې کوم دی دا په صحیح مسلم کې دی چې ان الله یبعث ریحا من اليمن. الله به سیلۍ د کوم طرف نه رالیږي؟ یمن. مخکې حدیث کې څه شام نه. الین من الحریر، دا سیلۍ به د ریخمو نه زیاته پستۍ. فلا تدعو احدا في قلبه مثقال حبة یا مثقال ذرة من ایمان الا قبضته. د چا په زړه کې چې زره برابر ایماني نو دا سیلۍ سره به د هغه ساه واخیستی شي. بل یو حدیث کې راځي امام احمد راوړی دی، عایشه رضی الله عنها، عفوا د عایشه رضی الله عنها روایت په صحیح مسلم کې دی، پای کې هم دقه دي. یو روایت امام احمد راوړی دی، په هغې کې داسې دي چې تجیء ریح بین یدی الساعه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي قیامت ته نږدې به سیلۍ راځي، فیقبض فیها روح کل مؤمن، او په دغې کې به د هر مؤمن ساه اخیستې کېږي. دې نه خو یقیني واضح شوه چې سیلۍ به راځي. مسله پاتې شوه د څه؟ شام او د یمن. عبدالله بن عمر په حدیث کې و، په صحیح مسلم کې دی چې شام د طرف نه. د ابو هریره روایت دی، دا په صحیح مسلم کې دی چې دا د یمن د طرف نه. الجواب، د دې جواب دا دی، علماء د دې جوابونه کړي دي، لکه امام نووي رحمه الله
هغه یو جواب دا کړی دی ويحتمل أنهما ريحان شامية ويمانية ويدي سم كيدي شي چې دا سیلۍ د دوو طرفونو نه راځي د یمن د طرف نه به هم راځي او د شام د طرف نه به هم راځي او ویدي سم کیدی شي الله اعلم چې شروع به د یو ځای نه وشي وبرسېدي بل ځای ته او بیا به ټوله دنیا کې غوره شي نو ځکه په یو حدیث کې یمن راغی او په بل کې څه راغی شام راغی ښه دا څومره حدیثونه چې موږ ووایي د دې نه دا واضح شو چې د دې سیلۍ یو څو صفات دي یو صفت یې دا دی چې دا یخه ده دویمه دا چې دا ډېره پسته ده درېیمه دا ده چې د دې خوشبو ډېره مزېداره د مشکو په شان څلورمه دا ده چې د مؤمنانو ساګانې به پکې اخیستې کېږي د مؤمنانو سره به نرمي کوي د مؤمنانو پکې اکرام کېږي بل څه صفت پاتې شو طیبه ښایسته ده پاکه ده یخه ده او پسته ده خوشبوی مزیداره ده او د مؤمنانو سا به اخلي پنځه صفات شو نه هغه لوګی و عفوا هغه لوګی و بارک الله فیک ښه دلته بله مسله که زه تاسو نه سوال وکړم ما تاسو ته یو مسله بیان کړې وه د عیسی علیه السلام راکوزېدو په هغه مسایلو کې د عیسی علیه السلام د مرګ نه بعد څو کاله بعد به دا سیلۍ راځي 7 کاله او عیسی علیه السلام به څو کاله په ځمکه باندې 40 کاله که دا مسله موږ وایو اختلافي ده بعض علما وایي چې عیسی علیه السلام به څو کاله 7 کاله به او بعض وایي چې 40 کاله او صحیح دا چې 40 کاله به لکه هغه حدیث کې دي فیمکث 40 سنه 40 کاله به اشکال هغه حدیث پیدا کړی دی چې کوم امام مسلم راوړی چې ثم یمکث الناس بعده 7 سنین بیا به خلک د هغه نه بعد 7 کاله تېری موږ دې کې هېڅ اشکال نشته مطلب دا شو چې عیسی علیه السلام به 40 کاله وي بیا چې کله هغه وفات شي او مسلمانان به په هغه باندې جنازه وکړي وفات کېږي کوم ځای کې مدینه کې روایتونه دي څه کوي ځکه چې آخري وخت کې به هغه حج عمره کوي بیا مدینې ته ځي او مدینه به 40 کاله سوی شړه به وي ځکه چې خلک به تلي دي چا خواته عیسی علیه السلام خواته ښه عیسی علیه السلام چې کله وفات شو بیا به خلک 7 کاله پاتې کېږي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه روایت کوي در عبدالله بن عمر روایت ته ملک صاحب مخکې وایي ثم یرسل الله ریحا باردة من قبل الشام نو بیا به سیلۍ راځي یخه د کوم طرف نه د شام د طرف نه نو ښه واضح دي چې د عیسی علیه السلام د مرګ نه 7 کاله بعد به دا سیلۍ راځي داسې یو فایده ذهن ته راغله ځکه چې ما تاسو ته ذکر کړی نو چې ما بیا راته رایاده کړم دې سره د دې سیلۍ سره یو څو مسلې تعلق ساتي یوه ده دا خبره یاده کوي د دې سیلۍ راتله دا نښه د دې ده چې دا امت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ختم شي د هر امت بدایه او نهایه شتي که نشتي هر امت شروع کېږي بیا ختمېږي څنګه لکه مثال کې یهودو ته وګوره د موسی علیه السلام نه شروع شو ختم په کوم ځای کې شو چې عیسی علیه السلام راغی عیسی علیه السلام چې راغی دا د نصاراو امت دی د کوم وخته پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د راتګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې راغی دا زموږ د امت دور دی ختمیږي به کله چې کله دا سیلۍ راشي هر هغه سړی چې په زړه کې زره برابر ایمان دی هغه به مړ کېږي روایتونه به راشي زه به ته بیان کوم یو روایت داسې چې زړه پرې مطمئن شي په ځمکه باندې به داسې څوک پاتې نه شي چې لا اله الا الله به وایي او بیا به د بوتانو بندګي کېږي یو څو نښې دي چې دا به د دې نه بعد راښکاره کېږي یو خو دا شوه چې څومره مسلمانان چې دي دا به ټول دا به ټول مړه کېږي
او بدترین مخلوق به پاتې کېږي. دا خو مخکې موږ سره حدیثونه تېر شو، مخکې حدیثونه تېر شو، موږ هغې کې ذکر کړو. دویمه، شرک ته به خلک واپس شي، عبادت ته بوتانو به کېږي، دا موضح دي. دغه شان کلمه د توحید به ختمه شي. په صحیح مسلم کې دا حدیث ته ګوره، وی لا تقوم الساعه حتى لا يقال في الأرض الله الله. قیامت ته هغه وخت پورې نه راځي چې څو پورې دا حالات نه راغلي چې په ځمکه باندې به داسې څوک نه وي چې الله الله به وایي. یعنې داسې به بېدیني نیکان خو به ختم شي که نه، مؤمنان ختم شو، دا کوم چې پاتې دي دوی کې داسې هم څوک نشي چې الله الله وایي. ځکه یو روایت کې داسې هم راځي چې لا تقوم الساعة من أحد يقول لا إله إلا الله. په ځمکه به داسې څوک پاتې نشي چې لا إله إلا الله وایي. لا إله إلا الله ولا منعي. مخکې تېر شو لا يعرفون معروفا ولا ينکرون منکرا. نه به څوک ښه کار پېژني، نه به څوک بد کار پېژني. او بله دا چې دا سیلۍ کله راله نو خلک به د زناورو په شان ژوند تېروي، کوم چې پاتې شوي دي. مؤمنان خو مړه شو که نه، دا چې کوم پاتې دي یتهارجون فیها تهارج الحمر، لږ ساعت مخکې موږ حدیث ویل، ژوند به د څه په شان تېروي؟ د زناورو په شان، د خرو په شان. فعلیهم تقوم الساعه، هم په دوی باندې به قیامت راځي. یو روایت کې داسې هم راځي لا تقوم الساعه حتى تتسافدوا في الطريق. قیامت ته هغه وخته پورې نه راځي چې څو پورې دا نښه نه راغلي چې خلک به په لارو کوڅو کې زناګانې کوي، زناور به د خلکو نه جوړ شي. دا به دغه وخت که نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ د زناورو په شان بلېږي. زناور پکې لارې او کوڅې ته ګوري؟ خر پکې لارې او کوڅې ته ګوري؟ نه ګوري پکې. دغه شان به دا بدترین مخلوق په دې ځمکه باندې پاتې شي. نو دا څو نښې شوې؟ او په دې درس کې دوه. یوې نښې ته به اشاره وکړو، په باندې به خبره ختمه کړو. هغه مختصر ما مخکې ذکر کړې م ده، تفصیل نه کوم. د کعبې ورانېده او ما دا مسله تاسو ته ذکر کړې وه، ځکه زه هم دا خبرې یادې ساتئ چې دې کې د علماو اختلاف دی چې کعبه به کله ورانېږي. راجح قول هغه دا دی چې دې باره کې داسې نس نه دی راغلی، خو بیا هم اکثر علما دا وایي چې کله مؤمنان ختم شي نو کعبه به ورانېږي. ځکه دلته د ذکر کوم اسې ته رایادومه، نور ما تفصیل مخکې کړی دی. کړی مې دی که نه مې دی کړی؟ کړی مې دی. او همدې قیامت په دې علاماتو کې لکه روایت امام ابو یعلا امام ابن حبان راوړی دی لا تقوم الساعه حتى لا، قیامت ته هغه وخته پورې نه راځي چې څو پورې د الله د کور حج نه وي بند شوی. حتى لا يحج البيت، نه حج به بند شي. حج به څنګه بندېږي چې کعبه به ورانېږي؟ صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث ته موږ بیان کړو یخرب الكعبه ذو السویقتین من الحبشه، دو نرو پنډو والا حبشي هغه به د کعبه ورانوي. په صحیح بخاري کې ورسره دا دي یقلعها حجرا حجرا، یو ګټه به دې ورانه کړي. هغه کأني به اسود افحج، پیغمبر صلی الله علیه وسلم لکه زه چې وینم تک تور به وي، د لاندې پنډۍ به یې د یو بل نه لري او پنډۍ به یې نری او د حبشې به وي. بعضې روایتونو کې اوس حدیث هم راځي چې په سر به یې ویښته نه او دوی به د کعبه ورانوي. نو دا مې راته په دې ذکر کړی ځکه چې بعض علما دا نښه دلته ذکر کوي، وایي چې کله مؤمنان ختم شي نو د هغې نه بعد به حبشې والا راشي څه به وکړي؟ کعبه به ورانه کړي. یو کاڼی به د کعبې چې هغه به دوی ختم کړي او بس بیا به څوک حج او عمره هم نه کوي، ځکه چې حج او عمرې والا خو ختم شو، حج او عمرې والا څه شو او ختم شو. پاتې خو هغه خلک شو چې هغه الله الله ویلو والا پکې څوک نشته، لا اله الا الله ویلو والا پکې څوک نشته. زناورو په شان خلک پاتې شو، هغوی خو به حج او عمره نه کوي. نو دغه ټیم کې به دا
حبشي والا راځي چې مشر به دغه کسي او دغه سره به نور لښکر ومي او د الله دا کور به ورانوي والعلم عند الله. نه هغه بل کس و، هغه به باچایي، هغه جدا مسله ده. دلته ګوره دا فایده یاده کوي چې د قیامت دا نښې دا د یو بل سره بعض تړلی شوي دي، خصوصا دا غټې نښې چې دي. نو کومه مسله چې بیان شي هغه یادوئ، خو یادول دومره ګران خو نه دي، او چې ذهن کې صرف ستا دا مسله ناسته وي. نو څو نښې ذکر شوي نن؟ 3 او ټولې 8. پاتې یو نښه دا شو چې 3 ځایونو کې به خسف کېږي، په ځمکه باندې به خلک ننوځي، مشرق او مغرب او جزیرة العرب کې، او دغه شان د یمن د طرف نه به اور روځي. دا نښې دي. او بیا د قیامت راتګ د هغې په باره کې به یو څو خبرې کوو انشاءالله، دا به پر روان درس کې بیا بیانو. الله دې موږ د آخري زمانې د فتنې او د شرونو نه په امن او امان کې، او الله سبحانه وتعالی دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې کله الله زموږ نه راځي. هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.